را چاله ده زن جور کرده توی ویدی سدیو بی؟ امداز خودش تمات زن نوی سینگار کرده ماشالله نن خود خیر زرده زخکاره ده کچه ده نن داغا تل از کال مکی ده موستا زده پا دولیه که راوسته هم انریشا تمه پا دولیه که راوسته بی بارم کنه کلیستا ایم خودو خیرستا خوما کل غرور نده کرده غرور مو نه نه غرور دې نه دی کړی ته ډېره ښایسته یې خو تا کې دننه اخلاق ډېر بدرنګ دي تک تور دي څه دی وایې اخلاق دې بدرنګ دي که نه ګوره دا چې ته اوس خاموش ناست یې که نه او زه خبرې کوم او به چې زه تا ته هر څه ویم او ته یې برداشت کړې ژوند دې ته وایي تا چې څو پورې ما نه ډوز نه خوړلي که نه نو ستا عقل په ټیکانه نه راځي ګزارو نه کوي تا ته ما ویلو پاسه پاسه هغه سایکل سم کا پالش مانسي کا نن مزه مور کره ځم پیوې خوند کوي پالش کی دی تو سیکل پالش کی خلق موٹر پالش کی دا سیکل ہی پالش کی شکر باجا تی زما دا مور دا سیکلم پ جہیز کرا کو تا مور مال زرا کڑو دا تش پانے اس کو یو کارو کو کنے دا سیکل دور ختم دی خبر ہو مور تے ٹیلی فونو کا و بس دا جہیز سیکل دے زور شو و زما خاون تے موٹر سیکل والا موٹر سیکل والا کنا خبر خود ہی صحیح دا اس دا سیکل خراب شو سم چلیم نا हाँ और जब आप मोटर साइकिल वाले पल पुसा के जमा करो ना अगर कलक बसिंग आज वाली सोची ना माँ तबल चल रहा जी पर मोटर साइकिल माने वीडिंग देखा तो नहीं चुतर उस तो सोरे आओ ताक दे लैंड दे ओगर जी ओह सर्दियों में ना ना गुजारो नहीं किसे के ना खो खबर है तो कम चुतर लैंड दे ओगर जी की खलक बाव ما دیکھے با مشہورش تو غواری ہم دا کا نا چی زمان ڈوکے ما چی زمان پا ما دا چی چی بلا خزا ہوگی بلا درانا ہونا کا دادا تمری نہ مانے تا دے پیشو سا دا خدا جتا کتا دے پا منگی کے بند کم کنا تب بیا نہ غزا نے چھے وے او تی منگی رے لگی چھے روڑا زوال مڑا شما زما غ دشمنان نمڑ سی اغا سپیر خنا تی سکما بس خبر کی اغا دی مڑ سی کو خلو تے کو لاس لاس نہ لاس نہ دے پاسا دے رسی کنا نہ کلا خویم کنا کنا نہ کلا بس ویم کی مدا کور پرے دا خو اصل کی یاری کم دے خلق نہ خلق بس ہوئی چھے کمک لخذے پرے خو دے تے لاڑو سدے ہوئے خنی وی تو سے نظمے گی نن تلار جگہ نا تو وہ پلے موڑتا یو یو شکیت لگو ما تو ما وخیم روٹے امرا لنے راکے دوستا خبر دا دوستا خبر سیکل پالش کا تو سیکل بنا نا وی کے داس خواہ پیچن سیکل با بوجھے زما مور بسے ہوئی چی دیلا نا سیکل ما یو ایک ایک پچے گئے اس کی ورکڑے ہو نا دا شیرو خیال چاہتے ہو نا زما خیال چاہتے ہو اوٹا پا ما بانی زان لنگے چی ما زان چاہتا سنگار کو ما پلے مور تا جان سم کو چگا داو نوی چی تس پیر زما خیال نزاتے اے دا سپیر سپیر مگو خضر تس پیر ملو شو یز شکر دے بخت غریم کلنا چی تر آگلے مونگ دے کنگا کو نمی ترشتا نری ورشتا نو تنخاشتا وا وا زار شما اینو تا نا نا دا زان نا سپیرا دا سپیرا زیم کا سپیرا تے تا سر اوڑ دے جیز کی زان زرا او سیکل چا تا بوزم پا دیمی پویا که سیکل خیر زد چر تا بوزم چر تیسا خودل تا پی کپلا ہوا او بس پا جنگلا سوار خوری شا دی خودا تیرون نم خراب دی سیکل بدا جینکو کالج مخیتا نا بوزی دکان والا لبا بوزی آخا بیزا مئی ما خدا دی ما تا شد جینکو کالج مخیتا کلانم شما جینکی بسوی پتا دیشا کاکا لارو آخا دی ما تا قدر کاکا وی نو کاکا ای زدر خستوم ستادی غصوز تباو برباد کرم پا میدن رنزو لگولو راشا راشا خوش میدان دے زڑگی ملاڑو روح می روان دے اڑو سو گاگ نرازی ایتور خانہ پنچری دا با سنگ چل کی گی یار چرتا روانی ਕਿੰਨੂ ਪਿਆ ਪੁੱਛਣਾ ਬਾਵੇ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆ ਪੁੱਛਣਾ ਮੈਂ ਬਾਵੇ ਕਿੱਥੋਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਜਿੱਦੋਂ ਮਰਜ਼ੀ ਜਾਵਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਹਾਲਾ ਤੇ ਫਿਰ ਜਾ ਮੈਨੂੰ ਕਿ ਹਲਾਵਾ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ ਕਿ ਪਿਆ ਕਰਨੇ ਯਾਰ ਤੈਨੂੰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਮੈਂ ਮਤਲਬ ਦੁਕਾਨ ਹੈ ਮੇਰੀ ਸਾਈਕਲਾਂ ਦੀ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਮਿਸਤਰੀ ਆ ਵੱਡੇ ਵੱਡੀਆਂ ਸਾਈਕਲਾਂ ਮੈਂ ਜਿਹਨੀ ਆਪ ਤਾਂ ਠੀਕ ਕਰਕੇ ਛੋੜੀਆਂ ਨੇ ਇਹ ਕੋਈ ਗਲਤ ਨਹੀਂ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਦੱਸ ਵਾਇਆ ਸਾਈਕਲਾਂ ਮੈਂ ਠੀਕ ਕਰਨੇ ਤੇ ਵਾਈ ਜਾਜ਼ ਦੀ ਵਰਦੀ ਪਾਈ ਆ ਯਾਰ ਇਹ ਸਮਝਦੀ ਪਾਇਲਟ ਪਿਆ ਲੱਗਨੇ تا پتا نشتے کنا سر خوڑ لیا تنو نئی پتا نا پہلے میں خرگاڑے چلان دا سا اس تو بعد میں پھر اپنا نئی دی دکان بھی پائی اتھے بھی میں فلاپ ہو گیا لیکن خرگاڑے جڑا میں بڑا اچھا اس خرگاڑے دے جڑا ٹیر آسا نا اس ٹیر کے پکی کے دن نا چکم دے ماں ددی مصریان دکان میں نے کھول چھوڑی
इतने जुबान मेरे नाल की जी बोली है शाजमाने दे पुत्रा शराब शराब ना कर संडा बो उसकी ये सात आठ पिया जुबाना बोल लिया मेरे नाल एक जुबान बोलते पता लगे कि प्या कहना हर गाड़ी किस नु कहने खोते नु खोते वाली जड़ी गाड़ी नहीं होंदी ते क्यों छोड़ी गाड़ी नहीं क्यों छोड़िया खोते वाली गाड़ी नुकसान कर छोड़े ना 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 नुकसान नहीं खोते ने लत मारी उसी तने यार लत ते खोते मार दे यान खोते दा कम केवे लत मारने तू बगैर एक तू ही जड़े लता मारना है वो तू दुआ मैं जरा नेड़े हो ना तू किधर जुले उधर बार प्राय कार चला जुल से अल्लाह चल ठीक गल सुन तू क्यों आए मैं यार एक मसला ही मेरा के मसला है खुदा पाक जो अदालत खोने मजे दा मसला आ जी सुना मसला पानी दा यार इतना साढ़े कार दे सामने इतना पानी खलोता है मेरी तरह साइकिल डूब गया एक साइकिल दा पता ही नहीं पा लगदा गटूरी चली कि ते निकल दी नहीं हैंडल फसास किस रंग का ते मैं कहते दे तन्नू मैं पानी खोलने वाला नजर आना ते तू कहने हर काम की तन खोता रेडी चलाई है मने एक हीता है मने वो कुता है ते हर फान मोला पे बांडा बस ठीक है तू इस तरह कर ने 2000 रुपए जमा कर मैं आ जासा बंगड़ी मोर तैयार लंगर दे खूबे घर जवाई जोड़ो लो चक्रान के नी मुशादे दा दिक्कत नहीं थी कदा मां रुण तो जमा मोर तो पता चली दा गना जमा मामा गान दा चाड़ हराम दल दा ना से कारो रोजगार में गई जिक जामे गन्ना मो गटो मो और जदा कोर पूरा को नु अरे यार पा खुदे में देखो बस सब बने हम नो सोम ना वे गोरे पनी काना में निकई की दा निकलेवा जे तो मामा दा गोरे गगम न के ओ पनी काना में की दा बिल्कुल निकलियो چ بالکل تبدا سی وی لکہ مڑے بس پگا بھائی خبر ہے بن کے او خزہ بده کرتی کی کڑت تو مال صبر راکی مال صبر راکی نور زما مغز خرابی کی پتہ اوزا اوزا دا سیکل سم کا با ہم روٹا خری ہو کنا خد سیکل سم کما ولا مار مانی سر کر جی گیا دے زدا دا دھان ایم جتا سم کا تے میں دا مکھ دا کار نہ مبازی زدا دا دھان ایم دا یوزا او دکاندار لے ور گج سم کی दुकानदार पे पैसे गले जा अच्छा नूर वाया 10 का वो कने 2000 रुपए तुम्हारा राका तो मैं आज उल संत ता साग नाले जान दे चकम दे वो खोलाओ को मसरा 2000 निश्ता का ना गोरा जमा उस द्रे साइकिल दी समा सादा पुख्तो है मसरा बस 10 चलो का चे आखिरी साइकिल चकम दी का ना आगा बस सिंगो बस गटर ना लाला पिशोरी सादा कर में चकम दी टोल उमर उल्टा दी यार खरगाड़ी नुकसान जमा अस्ता पव जाओ शो तावे दग शान मसला दा जमा खरगाड़ी जे कम ने लाड़ गद टुकड़े शो ठीक शो जमा दुकान सा दा लास लाड़ टुकड़े टुकड़े शो ओस त जे कम ने मा टुकड़े टुकड़े काय पैसे लग कम को का कना 2000 निश तमा 2000 रुपए दा खो असर सलो 2000 रुपए अखलम ता ना 2000 अखलम रा का 2000 रुपए एडवांस जमा का बस जब मा खाम राशम टोले ना ले बदल कुला को मस्ता ता जम शक्ल ना दा शेख कारम नु दा कार बा हुकुम गोरा 700 रुपए बदर को बस एंडू लू बस साइकिल को टू लो के गटर के बस यो दासे बो के कना तो बदासे यो जांगे मांगे वा चेता बस खत कम बे बता जरा का तो बस साइकिल जाकर के बस 700 रुपए के बकार कार बोशी आ वा बस बस दासे खलक चे कम दी काना देर खा खलक जमीन खलक पोज गरीब ख्याल के ही काना बड़ा जमीन खलक पोज खुद दुनिया बाद अफगानिस्तान खुद खलक को तबाह की बर्बादी 200 रुपए बदर को मा पिंजर सब पे उधार के बाकी ठीक है ठीक हर ठीक था बस तो वरदा के खार बस तो वरदा बस आप पैसे को एडवांस बस अखबार दा ला वर ठीक छ अगर न बवाल म खा डेरा मेरा शागिर्द ला मोर डेरा मेरा बन 200 रुपए हो खुदा रख रे उस खुदा पाक से साइकिल न पूरे अडसु जम जम को पैसे राका कना दा निकब मे ज पस ठीक को को पैसे हम जोस डर को मा पर निकाला मा के दानो निकले जो सब बता जाता मा आगे के दाल इकुल जो तमा मा जाते और पैसे हम रागे 5000 रुपए मेज निकले वा
شپږ روپۍ مېم بس دا نکانامي دا کاغذ خوځه تا نه چته ورکوم دي چې خوځه تا غرق پر کړلم خاله چې په نکانامه کې دا نه دي کړی چې دا خاون مده خري خاون به می خري دا ما دا نه دا بده کنه چې هغه کلی کله ما خپل لیست لیکلو چې لنګ نور سکول می ویلې ونه هغه کا تو زه او کنه زه زم پیسې را که پیسې را که به نور خبرې پرې دا زم چې چې ما سره سې دي تنخواه ته چې راوړم هغه مور کړه لګي څه دا وي مور کر لیکم کنا نو گھٹم ہم ز ز پلے محنت مزدوری کو مان گھٹم خبر ما دو نہ کی گرے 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 چالا تا بار ویری دی اگر شبیر رات ویری وی گرے پ خز مان خز بڑی پ سر نہ سورے ڈیر کڑت پڑت مکا وکی نہ کس کم شبیر تما لگا گیلا بوزا جس اغم بخز باندھ دلا او اڈری ور شبیر اگر نہیں سر چے اے پنی کا نام کے لکھو کا دائرے غیر خلقان زربا دوستانی نہ ساتھ گرے تو یو میڑا ملا گی اغلم خدای خدا ورکڑی دا پلین کو چوالی والی او تا چه کم دے کنا ناسلان دے ناسلان دے آغا سڑی پا خدا بانی شورا چی کنا چه کم گھٹی او روڑی چه کم گھٹی او روڑی اغا واس لان دے ساتی پیشی ورگا والا بیلا پارا پا دے جو ما کم آتا پتا وے چه تا دسی وے نو اغا نی کان آما میم چلو را اغا مولا میم اچھا پا دا سی کار دے گورا زمان خبر ہو رہا داسې دور رالو قسم دې داسې راته ځان لګي لکه زه چې د خزې موته می خاون دي والے به خاون نه ما چې کومه خزا غټي کنا او ماغه سړې وي میزا بده دې گل زم کا بده به مې په دمر بي عزت کې پاغه مصری باندې چې به خبره ته بده دا د لس دور دې دا لس روپے دی لس روپے لس آنے نہ دی پلس روپے ڈیر زگی کی ورجہ زیگل زم کا او پتا نہیں بٹھی رونے واچو مو او پسالو رنی بزین واچو مو پشپک پیسے با پکی زنجیر واچو بازار ٹھیک دا ٹھیک دا چا بازار جا خوزا او دیکھی ہاں تیسی کمی پیسے بچی نو مالا پکی دا غم روڑے لگ جلو بیم پکی روڑے گرمی گرمی آو ریو کنا مور لبا دے پکی والے ہم روڑم سدے تا تا مو سل جلوی دی نمازا مور نو مالا اوزا اوزا در تا ویما پس پیرو بانیم سر دے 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 اگا دیج روپے بھی راز را ماوی ددیلا زروبو با اگا نادیا باجیلا بکرم و نلکے یو سما اگا با بیدان لدغو کی او ددیلا زروبو با کور لزو غراغ لے یو سم اگا لزر بیمرا نیا اوڑی السلام علیکم کاکا علیکم سلام سنگا لیتا سنگا چلی خیر دی جی ڈبل جیب سیب خی خیر دی جیتا سنگا جی بونا دی دو جی جوڑے خم مال دار ہے خا ابری تو محمد تو سنگا ہے یارا خفہ نہیں ہوتا فوزن کو مستاجی جی جی تو سیکلو کار کے او جی سیکلو رگڈیر گٹ مصری مجی مکھے تے جام تو کار نہ کھولو نہیں جی غزہ نہیں ماں یار تو پھلا یقینو کو سٹاف شان تو یا بدر رشتہ دارو نہ جاتی پدی دنیا کے چکن دے وہ کسن دے شکل شان چکن دے یو شان وی ملاوی کی کنا ادا سے زمانہ کیا سر شکل ملاوی خوستا شکل دا سی دیکھ پ وہ کہ جے چرتا سڑی توپ شکل پکے ملاو نہ شو یا نئی یا چوڑے یا میتری دا خود دور دا خود اللہ ورک رہا دا طول هنرمندان دیکھا ہاں بالکل خدا سے کار دے زمان دا خز سے کل لے کنا خانو دی لکا ہاں جی دی سر سوکو دا سے کار دے جی لکھ سفارا سفیک او دا انڈلی میں انڈلی اکثر چیزا بریک لگوم بریکی نلگی یو پکی دا مسئلہ دا خجی بل چی پکی اوا اوا چوم ٹوس چی پنچیری نو چی تا پی کینی نو ٹوس کی کی بنا تا پی مکی نا کنا یار جی خبره دا سی دا کنا دا بریک ان دے سر خول دے یو دا پکی ولګو دا جی دما د خزه ډوله سره په جهیز کرا دا د دې انټینا خو نه دا وای فای والا یره کی پتا س خر ک مکل پکی لګوري کله خطه دی کله بر او بل جی دا دا سیکل نه आवाज راغی رنگ زما د سیکل نه نه زما د جیب نه رالو جی دا زما موبایل جواب دا کی پیروزه ام جی ها جی ها الو السلام علیکم جی پیروزه سکیپنگ سره د مصری او گریسو وعلیکم السلام فیروزه څنګه خیر دی جی تاسو خی جی خیر دی خیر دی جی تاسو څنګه دی د کوم ځای نه یورو او د سوق د خیر سره ا فدا خان خبر کوم نه خار نه ها چا فدا خان څنګه خی زم بیا دې شه بیر سره واستر غلی خدای خیر او جی دا اصل کې جی مس اوس د سیکل او دنیا کم زه د سپوږ مې ته وخته دی واپس سیکل ترالو نو ما د دې دار ته چا خودلې وې دغه شانتي خړ سړې دي خړ یو ورځ به ټول سیکلو تر راځي پېټرول ګرانه نه کده دا جامد دکان نو دې دغه نه یو کنه جی خو هغه دې نو دا به روپیا دې ګور دې رپونه بدلې ښا یاره جی بس وې ته کتو
هغه سړی ویو وای دا مګه نه یو او ته نه نه یی نه دی دا هغه په شکل باندې دی تو خدای کو ته داسې داسې کینچې منچې والا خون دی نه یی انسان نه دی دا امبورو والا کو ته دی جی ا فیروزیا جی جی یو مهربانی کوم را سم شیخ و دې بختور نه راډه تا کدی سم شیخ او ته غر کو ته واوا چولې یاره جی مټی می خوګیږي ته په لای کې نو که بس په داسې خزه وړي دلیو چې سه علاج نشتا او ډیر خپل تاسو هالو جی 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 आवाज دې راځي ما تاسو ډیر زیات خپل پروګرام دې کاغه شینو مینو شو دا او که تاسو دا اور او کور دې دا چې سونه دا پروګرامونه دي دا چې تاسو سره ولاړ دې شبیر خان دا بیسټ قابل تعریف دې خو سونه چې فچ تاسو کوم کنه نو هغه کم دې الله دې رات آباد او خوشحال لرو دا ټول کمالاتو کې زموږ یو گاونډي دې عبدالجلیل نامه دا زیات تر کې هغه منتدا اور کړلې خوډیر نای سره دې عبدالجلیل خوډیر خبره کاکا سره کوم ورګه کاکا دا عبدالجلیل سیب سیپا کې خوله دې ماته شپري دا وته کنه ها خبرې وکي جی جی جلیل سیب په بار کې سی وی گاونډي په بار کې یعنی عبدالجلیل خوډیر خوله پروډوسر دې دې خوله د شبیر سره لکه خبره کوم ورکه ولا چې د شبیر سره لکه خبره وای سلام ما ته او ته سایکل پنچر کړي کسې دې کړي سلام علیکم ماما ماما سلام علیکم وعلیکم السلام علیکم ماما خیر دې خیر دې خوړی جوړ اخر دې ماما اصل کې خبره داسې ده کنه تا چې موږ دومره خوخ کړو کنه زمو پروګرام خو خیر نه دا وګوره ټول چې خیبر نه ونن به موږ هم نو یاره تاسو د خوخ یې نه به نن جلیل و نه به نن دا بریتو و نه به دا مستری یقینو ساتو ستاسو پروګرامونه خو ټول د یو د بل لپاسه دي هغه شعر دی وایي تاسو ته څه ووایم خو د یو د بل نه ښکلي پروګرام وي که هغه مجدید والا دی هغه او که شینو مینو ده که تاسو بس ماما مونږ ته دوا کو چې بس خیبر تل آباد نو مونږ به در تخکارو کو سو پوری ژوند دیو که خیری کنی نو الله پا امان نو هلو لاړو دا ګوره دی واسه ګوره دی واسه ګوره دا خو سم د مرسټی د आवाज دی نو دا جی دا چې د سپیره خزه می په سوره شي دا څه چل دی ورګه دی کې مسله یو کوزشتانا سپیر د جوه مزروڑا نو غم نشتا دارو جیرا کر پرتی دی اغه کیم چنجی جیوی دی دا وګرا سالی دی جنن دی سر ما زم را گزاری کړی دی خلکو برات وی وادو کې وادو کې چې وادو کې د خپل کور شي نو وی خوشاله به سو بدر پځ خبرې نه کوي سو په پیغور نه کوي پیغور نه کوي ناتی سر به کوي ما غا پیغور نه دی دینو کو هغه مور کرو کوم کم از کم هغه مور کو مې ارمان نه پورا کزما وای چې دې خامندو کې نو هر خوشاله نه بدی پورا کوي خوري به پورا کوي دینو جا تو کو زم مور کرو کو ما زما مور به زما را خوشحالی پورا کولا هو سیم پورا کئی چو سم مرتا جو سوئے ما نا پا ما بانی پوئی گی چی زما مختا ما گوری نا پا پوئی شی چی زو خپے ما مور خو موری کنا چی مور پا دی دنیا کی نی تو ہے چی دا دنیا رشتے ہی نا سوک دن پل کی گی نا او چې پلار دې پسرنی توبه توبه دا دنیا دا خوراک لرازی ورونه چې دینو هغه خو ته جن کو شانی او چې رونه دیمنی نو مم خلق به ګور را کوي او چې چارونه نو هی ورته ځان خي هم څه ژوند دې نظر داونی صبری تو کاکا دا مونا سد دا دا دې سره چیر مکو والا دا ما شومان پیچونو سره لو به ولا کته داونی سا ها ها
ना देख 77 नंबर काबला कम है ओदा गा दुरुस्ती दुरी क्यों लगावा 77 वो लगावा म सब रुको ओदा पेडल मराता प क्यों लगाओ दिस दिस सुंबिक अगर नौनीसा सही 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 लग दुरुम दे यार दे मेरा ख्याल कवा गोरा दे जहेज सामान दे ओ मजा करनो दा से जरूर यु तो बे प्लार माल दे जे पतो जरा चम न समीगी बकन प्लारन वासे खुन समीगी कन दा गोरा खबर हो रहा आ दा आफरीन दा से कजी खबर हो रहा लाला सुलेमान खान द कम जेना दादा खबर जन से नाम खा खा चरेंगे सुलेमाना दल्ला फजल दे दुवगानी जी ता खई अल्लाह फजल दे जी बस अल्लाह दे खसा ता मुंग दा साइकिल के लगा मसला वा नो देर मजेदार निकलम ले खा नहीं ले मेरा आवाज आ मिस्री ले मेरा आवाज थे बस देर कुल से कलम ले खा दा गदे देर मजेदार दा आज बदीर जामत मामत की मतलब सपा की ये कना वैसा जामत लगे दे फुल सरे पे जाकर ये सब ये सब खुदे कना जी बिल्कुल द खुदे पदर एक अस्ता साइकिल की सब मसले ही रोए वाले दी मिस्री का खानदानी मिस्री दे यार मुंगा फिकर बिल्कुल ठीक है सादा फिकर में देख जा खौफ जो बाबू की मसल की खबर हो कमा खा जी खा खा दा जी बजमा पे द खुद सर पे जहेज के रावड़ वडोले की वालेकुम अस्सलाम अल्लाह बस इंशाल्लाह गत शपे बलगू खबर है हेलो साथी उबासी खबर हो रहा ए जरा आजम खबर हो थी खुद टिक टाक खमजेदार तो फिक्र मत कर तो जा हां कुछ दास से निकल छ डंडे डंडा खा डंडा रवान दे हां बस होए जब आदम पकार राशम का चले मीटर मीटर दे रही उसके कना मा तो खाली ऑर्डर को ना माला कार पैसे रा का नॉर्मल है इसने दी पकार खड़े है जलाल इजाजत दे अल्लाह दे उबा खजा अल्लाह पामा गोरे चे सर आजम कने 2 घंटे पास चता ते बिल्कुल दस दस लारी दे ते जोड़ा कड़ी हां मदा ब्रेक बात है टेडली जंजीर दुरे एक्सेल चारी यो मिनट दारा सर सम का हां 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 आस्ता कर दे ओला अल्लाह पामा अरे का कने यार दौनी सा ड्रम दे यार रेड बुलडोजर दे के साइकिल ले सब रुक हाय जलाल मरुर तपो शो कार दे पोशा खा दा मा कारने से पैसे इधर अल्लाह पामा अल्लाह पाना सरे ऊपर चरता तली भी आजी चरता तली भी आ प्लार में जो ठीक कोलो आ सेकल चरता तले हम ले गले दे नोमो चलार चो सेकल के चकम दे नो पाई ठीक हो दा ठीक दासी मिस्री ले में ओरे दुआ कवा मिस्री चकम दे ओ मग शक्ल मान दे कम चराना निम ब्रेत ओड़े जी बकटवेर उते प्रीदमा नु दवाला बकेना मकना ता तमावेला गजान सरे रोड़ा सोग जान सरागा आगे सरे रोड़ा उस्ते वे हे सड़िया सड़े तने आदम शेरू यादोमा नु शेरू प्लार के कार दे कना दमरा साना खोना दा जंजीर दा गसलिप दे चरे गकी निष्टा एक्सेल दा ग खराब दे मक्के पाई की कख कख दी ब्रेके ने लगी او کول می سپوری دی که زما مور خبر شو کنه چې دا شیرو له تومره پرځه خرابې کړي نو هغه بتا ګوره کله چې مور د خیر سره وپات شي کنه به وسره خخ الله دې ستا مور وپات کی الله دې ستا غبرستنی وپات کی زما مور دې والی بابا خلاص هم نه کینې سم سید را بغوما خدای دا کګه خلا روکا کا سپیر په مدا لګې دلې زما مور خو نه ګوره په خپم ګوډه دا او چې کم دین او مال پته دا د پخوانه وي وستر ګمړند دا اشتا مور خوشم ده کنه پغه کا گوستر گوم مرتار سخکاری خلا بندا سادا گوری او دارته وای خبر اورا میرے خبر مگا مرشدن نہ مانے دغ پیمی خیو پیرا چے پخی کا کا
خان روزگار کو نے ویرا مشاہدہ روکا کا او دا ما وی دارو جی بابا کے دا دے مال اپری خری روئی جی نا بس خری کوئی بس صبر میں تمام شو اودا اودا رتا وے ما چاتو چاتو گورا زما دا صبر انتقام مال اودا اودا کنا غس کل پس اودا کنا اودا کنا مولا دی مات را والا اودا کنا اگر لاز پیر بدا ما با مت باندې لگی السلام علیکم وعلیکم السلام سچل دیو کړو د دې خو ته مغه سه پایت وته دا ولا ته سکے سچل دیو کړو ته ورګه دا دې وته ټیک کړو ولې نه خو نه پرې وځو نه په مخ دا اواز پکې د څه شي دا څه دا ټرک دې کسه کل دې زنجیر به اواز نه کوي د خدای نیک بخت मत पशी हेंडल लक्ष आकाशा सकाय दी घंटे راکه ورکه پایه پکې ته مې خزه په انتظار ده مونږ په مغر کوه یار تا خزه په ګونګي مونږ په داسې غم وړې دی یو چې کور نه وزم بي عزت کیږي چې وردن نه کیګم نه بي عزت کیږي دې معنی بل ټیم لګي ولې دې خواري پاړي کنه تعالی خو ما کرین روز ته نه کنه په دې په ټیم لګي دا بوجې درا وړې دا څه ده پاره بوجې سلا ته داونی سا ها او دم ور سره ونی سکانا نا دا سله ونی سم څه چل دی دا یو سا دا یو سا دا سم شو دا چې کور کې ته داسې کې دا به ټیک شي او خزم مې کینه کدا گزار خو مو کا کنه ما گزار نه کې داستا خبره زمو سیکل ونه مو دې کې دې سي یار چې دا سم کوم دا واخ لې یو سا نا تا ما اوریجنل نه یې کنه نه یې تا کار دا جامتو دی تا دا سیکل کار نه دی تخپل کرسی کې کینا و ته خدای دې په خونه ما صدا ته سکه مال خلی کولونی ولې دې سیکل یو سه مړ بس یو سه داسې په نه نه زخه به یو سه مړ ګور داسې ور امور ته به جواب سوک ور کوي ګور اوی داسې ګور داسې مکاو ما زم مخ کې مولا بس داسې ور دپی ها ډیر زبردست سمجو خدای دې په خپل هغه سمیدو په صدا څه په ځل لګې ما دا سیکل ته ما نه جوړو نو دا مال مخبل سے کل سمے یار دا تب نو آغا خراب توراب دی نغی سره د څو کوم دی افریدیانو نه ای اے پر ور دی زار نو واله واله مات ګور سے کل را واله دا په مخه د پیسې خوراک کنا نه ای الله دې دا سے تباہ کلا کلا سے کل چې دې تباہ کړو اے دې افریدیانو نه ای تو ګور ماته لګیا دې زماړا دا سے والے پائے والے نیم سے کلے والے چلے سوگی ہاں سوگی بنجاریم مال سے نہیں پگار ہاں ارا خاون دے خدا دے کور ران کرا شاگ دے جہیز نک دے لاڑو کھلی چنگ نی ولی دے جہیز نک می لاڑو نیکو خو زما په خوان مړ دے دا بیا س غډي وډي وای ما ته لګي دی لبا یو دو ډول ز ورګو ته وروزا بختاور دی پروزی له خونن وروزا بچا کو خدایا خدایا ته خود دی د دی نه یی بیړه غر ک کی دی پس غم واړه ولو و ز پي دوبا جو ما دې څه کار سره دې څه کړی دی ها دې څه کار سره دې څه کړی دی دا څه کارو کو زم پي پایا سورا شو مور کړه دې لاړه شو اوری دا پایا ته ګرځو او دا نیم بزه ګرځو څه خوان دو دا یو دې کولو مال مور په جهیز گرا کړو او غم تا تا په برباد کو تو مولا زم گج زم جی څه دې کړی دي دې ګل زرا او دې دې بی خو نه واسو نو خدای مونږ ته وی چې صبر می وخ وګی لک صبر وکا په وګمه د مور کرا بوزم اغه نه کده نه پوی دو دا مغه د نه خاندان نه سړیو مغه سړیو نیم بریترا
هغه رانه نیم بریت وړه او زه د خیره سره نیم سیکل راکو وې دا د خزل ورک او وګرځوي ها دا ته ماته لاوې بیخ دو سیکل نه دیرا لا بیخ او تباہ برباد دی کو ما دی کو او ماته نازدر کی وګه اوزا اوزا دې کو را درته وې اوزا دې اوزا ته ماته کو نه زپ شل پیری او ته راځه په دې مخ باندې ته راځه چې دا کې پې ما دی کو ما ته مولا تباہ برباد کو فیروزیا ما یو سیکل هغه سیکل نه نه تباہ برباد کو ته راځه ګور کو ته ما دوم چپ تو سو ٹیلیفون دو بیا می بیزا تا کو ٹیلیفون بول اسلام علیکم جی ہاں خبر ہو بچو زبتا لے دا سی سائیکل را ولم کنے چ تماشے بے کی او کدا نہیں کنا نو زو تا خرا علم پاگے زرازا خرا خر خو بزو ستان جی بابا بتا دوں نا تو تا موبائل سنا तो तो सही चित तो तो मैं सेकल दूंगा तो ती सेकल करा वाले तो तब बर्बाद है ये बता ना ना रे मा तो किधर किधर ये देखो जमा से कर तू मां गेंडो जो गुरु लगो तो जमा सेकल मार को यो सेकल मार मोर पे देख मार थाने में कुछ था तो पूजा पूजा ना देखो टेलीफोन पूजा अस्सलाम वालेकुम सेकल गॉड व्हाट स्पीकिंग وعلیکم السلام چه کل دې ټیک ته ولا ټلیفون چوت کا ها یو چې مې کړو سو کو دا کم زنه مصری خو نه زه خو مصری ما نو سو چې دوی خبرې کوم څنګه نه دا جنگلی نه سي دوی په خیر علي الله دې وبخي بس خو ما تاسو سره جنگلی غوږم د سیکل دې جنگلی ته وګورم ته ما کو دا دا په نن کې روحالو دا په کې ما زما دا خبرو په سي بیک گراوند میوزیک دې جی نور څنګه یې زخی ما تا خو کله تا چې ګوندا سیکل هغه مصری له وړو دا خو نه دی د لچاړه په کار د چورکې په کار تا کله وړي وای دا جو خدای دې خو واسا مخکې را نیم بریت والو و سره دا سیکل په من نیم کو چې تا بریت څنګه و شو خو دا ما خزه دې الله لري مړه اوس بور پسې ورشي دا دکان به تاس نس کی مال خدا دا سے بدمعاش قزا نہ رکھنے کا سنگ خزی ہاں ولی نہ دا کرے دے تو رے بن بے ز اے تیرو جے دے چلو کدا سیکل مال را ولی کی دا دل ٹھیک کما مال با خدا وانے قسم چ اوریجنلی والم آ ماری تیرو جے دا سیکل مال را ولی کی دا دل ٹھیک کما سیکل بو ٹھیک کی یا نہ زما چری گڑے وڑے کڑے نہ نہ کھیت گزارا کوا ڈنڈی میں ماں کی اس مال یو مصری خو جز ورشم مصری خدا سیکل بدل لګل ټیک کما دی ته وې چې پوخ کا حلوا پخه کوا الله دې حلوا حلوا بز تعلم پخوما دا ورته نه وې چې کری ته ری بیا غا کنا سم لا ورته نه شي کول دی له حلوا حلوا ته له حلوا بیا به ګو فولې ګو ټول عمر دې خار ګاډي چلول دې مړه تا ته چاوي چې دراشه دې سیکلو دکان کھولاو کا خدای دې دې بي خوب نه باسه چې تر نه شي بریتي غونې دې خطرناک را تم خکاری او زه خو معصوم انسان نه بس الله مې دې دې د بریتو شر څه چل دې دې ته سوې دې ته له خیره سمسایو مونږ ته سالن ور سره پخو صاحب خل دا موږ سل استعمالو دا بس سالن پخولو لا د سالن پخولو نه نا ما چې کله خپل بیګم را واده کړی دا هغه په ما پخی ها سمره خوش قسمت انسان ته چې دا خد دې سمسای سره پخی کني دا سه خچرته نه دی شي خو هغه ما ته دومره فریکټس را کړی دومره مضبوط کړم دومره پولادی کړم ته زما اوس په بدل هم په دې سمسای اخلم تا دې بریتو نه ښکاری چې ډېر غیرتی ځواني تا چې زما سیکل سره کې ملو به وکړي ما لوب نه دی کړی هغه د لوب قابل هو زما د سیکل پایا زما د سیکل نو ته خلی داسه پاتې شوې ز سمول زما کار دکنه د بده اخلا
بند کم داس زه واستانه یو پایه وباسم ما سره پایه چرته نه تا پایه شته کنه خپدشتا هغه بده نو باسم د مالګاټ غوګ دی او تا کې یو بلم یو سشته چې هغه دا دا غس لاس نه دی غس او دا بده نه ختموم ان شرزه تا پریدم چرته دا څه کوي بریتو ماما ته خو ګوره ظلم کوي په ما باندې ما که تا غیرت نه اوچت کړې ویم ته یې غیرتي کنه دا ته څه کوي ګوره بچا خبره واوره ما نه په خپل روغ سایکل راکې په ولا کې ژوندې پرېږدم دا خو ځمکه ده دا زما سایکل سره چې زما د سایکل بې عزتي تا کړې تا له پته شته زما ښځه چې زما سایکل ته ګوري هغې ته خپله مور رایادېږي او چې کله د هغې مور زما سایکل ته ګوري نو هغې ته خپله نیا رایادېږي زه تو هغه وګوره دا سایکل درته ښکاري کوم سایکل دا وفادارا زما د سو کلو یارا اوس خو دینا تیر شتاو نٹل ہے دایو سے کل مالا مور پا جیس کرا کڑا تا خو زما شیرو خو کو زما مور خبر شوا چی تا پاسا Stand up in the cycle and the, your mother the cycle. Is the going to a bus you are quoting? Listen to me and understand my wife. May I wonder, husband? And you are my commercial wife. You can go and this other cycle, sawaring and chakniyan. ټول عمر دسته پیزا تکړې هم ما وی چې ما زما د غیرت به یو ورځ راوچتېږي او نن ما ته پته ولګېده چې کله ما ناګه نه یو تښتېدو کنه نو ما کې غیرت راوچت شو یا ساتا دا اونې وې چې دا هغه زوړ پیروزې دی ما کې اوس خپل غیرت رالو او نن نه پس په تله کې د پیشو په دې کور کې اوسېږي هلو څوک اوته کوم ځای نه مه یارېږه سلام علیکم وعلیکم السلام زه جوړ نه یم زه نن نه جوړ شوی یم خپله ښځه به ټوکړې کوم د هغې نه پس په پډزې کوم ولې ولې چې ما کې غیرت راوچت شو ما ټول عمر په سمسو باندې وان خوړلي مشره او نن نه پس به نه په سمسۍ وان خورم او نه په بل سیس څه شوې نه پرې پوهېږم خو که څه قسمه خدمت یې ماته ونه وې هاو بند که بیا به ګپ لګوو د الله په امان سایکل دا مې د مور په جهیز کې دا دغه سایکل دی او دا تی او په خدای که نن نه پس دې په دې کور کې ما سره څه ټرت پرت کړی یا دې زه بې عزته کړی یم نو دا خو یې دوه ټوټ ټوټې کړې هغه نه یي او انشاءالله دا برته زه شپږ ټوټې کړم چیر وړه چیر وړه